دلته ودرېږه او بس دا دی دی داسې چل وکړه که نه چې دا دیګ روس پړه او شابه زر کوه دستې کې سلام علیکم. سلام علیکم. دیګماره بچی څنګه راغلی؟ او خوره ښې خیر دې ستا دواګانې دي. داسې چل دی که نه چې سودا راورسېده او خو ښکلې روجې به درله پخوم انشاءالله ها صحیح ده که نه بچي مالګه مساله هر څه دې راوړل؟ ویم هر څه مې برابر راوړل بس زه یې راته ښایه چې دا سودا هغه ځای ته کوزه کړو ښه ده صحیح ده بچي پیسې میسې خو کمې راکمې نه وي. نه نه هر څه برابر دي داسې چل دی که نه چې زر دا هر څه راوسپړه دننه کوو یې ښه یا بچي را چنچي را دننه کلته به یې کوس کوتې که نه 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 بس د دې ځای نه به یې دننه کړو که نه چینچي دننه کېږي دننه کېږي را دننه کې راځئ بچي ښځه راشه هلکه اخواشه چینچې را ګوتې ور نه وړې ځه راځه بچي په قلار قلار راوړه بیبي دا څه صحیح دی بس ته بچي وګرو ځه په قلار قلار راشه دا راوسپړه که نه یار تا د ما وختي دا په قلار کوس کې زه مې هغې توتي ګل زوی له ورځم ښه دا په قلار کوس که ده هلکه راشه هلیا دروند دی شابه امنډه زه راغلم دا خو دونه دروند نه دی مړه دا چې چل دی که نه سودا م کوزه کړه دا کوټه کې روج دي که سیده م کوزه کړه شابه راشه هلکه دا را سره ونیسه درنم دلته یې کېږده دلته یې کېږده بس بس ځه ستا څو روپۍ کېږي 300 روپۍ کې 300 بس داسې چل وکړه که نه چې ته پسې مازدیګر ته راشه که نه دا به واپس وړل غواړي په یو ځای به درله پیسې درکړم ښه په اعتبار خو مې د معنی نشته خو څنګه دې اعتبار نشته یاره راپېرې در باندې نه کومه ګوره د سر راغلی یم او بس بل ځل به ته پیسې راکړې صحیح ده بچي زه به درله درکړم ځه بېغمه شه زه به قلاره چنچي ورسره وباسه ور ورته کولو که ده په قلار خیال کوه خوږې نه کې ګوره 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 لږ څه به وکړه زه په قلار وباسه ده دیګ ماره بچي مېلمانه دي پخ کړي نه دي او ماشومان بیا راټول شوي دي اوس به د توتي ګل زوی ملګري به تپوس له راځي هغه له هغه زخمونه لږ ټکور ورکړم ډېر زیات خوږ شوي دي توتي ګل زویه بیبی اوس څنګه بچي بیبی خنیمه ولې بیبی دا دې سوځي اورګه بچي دا اوس ښه شي که نه ها بچي ویم زه ته نانا له بوځم چې ښکلي نظر دله مات کړي ښه که نه اوې بیبی دا تاسو ورجی پخوي پر واده دي سو نه بچي واده نه دي دا مې له ستا د سر خیرات کړی دی چې تا الله بچ کړی خیرات دې کړی دی بیبي او که نو کوم من کروجی نه دی خوړلې یا بچي پخېږي که نه ښه ډېر روجې به باندې وکړم یم دا ښه ده چې خپلې لاس ته نه دي مات شوي بچي وای بیبي د خبرو چلن نه درځي ولې گزار ما په دې سر خوړلې تا د خبرو چلن نه درځي یا بچي خبرو چل ولې نه راځي خو بس د ستا دماغ باندې به خبرې نه لګي وای بیبي ولې دا د ګورتا دې مې وسوځېدو زه خیر د بنجل مې پرې واچو که دې سره سوځي اوس پخه شي ښه بچې اوې بیبي په دې سر مې مدړې دا ځای مې خوب شوی دی کوم ځای دا ځای مې زور پې مه کوه بیا به په سکوټر نه ګرځم زه خیر دی بچي بس زه به سبا به ډاکټر له لاړ شو که نه هلته به ایسري وباسو زه هلته دیګمان له ورځم هغه یوازې دی صحیح ده بچي دا بیبي زه به بیا ورو ګرځم ښه بیا به دې ملګري راځي ملګرو سره به ډېرې خبرې نه کړې ښه بچي او زه هلته ورځم چې هغه سره خشاک مشاک کېږم چې بس زر دا دیګ پوخ شي وای بیبي نو چې زه اوس خبرې کوم زما په سر تړ کېږي
ولې څه کې دوی به ځان ځان روټي پخوي او زه به ورې نه ورځم څو مریض په دلته کېږدم نو بس ورپشم بیبي ای بیبي راشه دې خوا ولې توتې ګله زویا بیبي په دې ځای خو د رالو نه مګلو یا بچې نو دا اوت شوی دی که پنځل دې څه کړلو ارې دا دې بیبي دا راکه دا اوت شوی دی که نه بس ځکه مې پرې پوره نه کړلو دا خیر که نه چې دا ځای ټیک شي که نه چې بیا خپې وینځم ښه ولې اوس خپې به نه وینځم ولې نه بچې وینځه خو دا چې کله ټکور شي که نه نو دا بیا د خیر 2 ورځو کې ټیک ټاکي ها مکو بچې بس بس اوس به ښه شي ښه بچې بس تو دې آرام وکړه ښه مه راځه ښه بچې بس زه دله بیا راځم ښه چې روټي پخې شي نو بیا به تا ته کېرم ها زه ورشه ځه صحیح ده ځه ولې هسې ارام وکړه ولې ځکه زه اوس درځم چې روژې ووینم که نه چې کومې روژې پخې غټې روژې باندې که اخره په امنو امنو بیا به ځان را باندې که ډونګ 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 دیک ماره بچې اور بلیږي که نه اور بل اوبه مو خود کېرې یو کټ راوړه چې دا روجې چڼکو ښه او څه کم را کم نه دي نه نه هر څه برابر دي ښه ده صحیح ده ده راولې لکه بڑا بابا دا څه چل کړی ډېره ګوتې موړه وبسوځې داسې رالوځې دغه چل دی که نه تپوس پوښتنه نشته او راځې دېګ له ګوتې ور وړې وبسوځې دیګمار ما وی چې روژې ما ته راواچوه چې وخورم دا پخې نه دي که نه دا هم خو لا ورچول هم نه دي او دا ولې نه مې په اوس کوټل را پروت یم نو خلک یې لږ په قلار چلی که نه ته خو بل ته نصیحت کوې په قلار یې چلوه خلمټه چې ځان سره شناختي کار چلوه نو تا څنګه داسې چل وکړه ما دا داسې کار وکړه نه چې په اوس کوټل روان وم داسې که نه نو ماشومه وه په دې سړک روانې وې څه ماشومانې او څه ماشومانې په دې سړک روانې وې نو هغه یو ماشومه داسې دې سر ته راواوړېده او بیا اوړېده او درزو شو بیا وواله خیر دی ویم بیا خیال کوه ما وی کو بیا در کړه چېرته سنت ترې راغوښتې مروجوله ولې سنت د چا دی نشته ده ته چې وي چې دې خوا راځه څه کوې دلته ته بیبي ما له روجې راکړه یا بچې لا نه دي پخې او ورڅه سمله څه چل بر باندې شله ډرک مې درته ښېګولې دي دلته به څنګه به دلته نه نه دلته مه سمله لکه دا دې له څه کوي دلته روجې چڼې پاس هله خپل ځای کې سمله شه به بیبي به دلته به سمنم دلته روجې چڼې که او تاو دی هله شا بیمار به شي که اور تاو دی زه خو به بیا راځم بیا مه راځه بیا که مه نه راځه که نه موږ له کار سره ګورې اوس په دې ځان سوځولې ګرم دیګ له ګوتې یې وړئ دا ګوره قمقل دی که نه نو دا ماره بیا بچې ما تا څه وویم خیال کوه هر څه ته دا اوس وګوره زه وږې شوی یم نو بیبي روجې نه راکړي کله به پخېږي بی یه توتې ګله زویا ما ته تو نه ویم چې خوا مه راځه نه بیبي روجې ته مړه شوی دی که نه که دا اوس سوځېدلې وي نو بیا چې کله پخې شي نو لومبي به یې تاله راوړم بچي دا بیبي سره دا سر داسې دم که دړ پیږي راځي درد به ښځه بسم الله الرحمن الرحیم یا بچې اوس ته ښکلې ارام وکړه او چې کله روجې پخې شي زه بیا تا راپازم ها او که نه را نه شي په قلار بچې غوړې ځان ونه سوځې ښه که نه ویم دا زمونږ کار دی او بس خیال کوئ بچې نو هغه بل راواله په قلار هغه توتې ګل زوی یم ناجوړه دی ګینې هغه به درسره دا کار کړی و ویم دې ټیک د نظره شوی دی خورې داسې چل وکړه چې دې نظر پسې وګرځوه دا نظر وله مات که نظر کاڼي چې کاڼي که نه او خبره دې صحیح ده چېرته دمګړې ګورم او هغه لی بوځم چې نظر وله مات کړم او که نه هغه توتې ګل زوی مې سترګو اغشتی دی او سم کمزوری شو که نه
اورې ها. ویم زمونږ هغې مشرانو ویلي دي او وی نظر کاڼې چي ها. او اوښ کټوې ته رسوي ها. او انسان قبر ته رسوي صحیح نو د خبره دې کړې. په وخت غم وکړه ها نه صحیح خبره کړې ده بالکل دې لغم کوم کنه یا بچی څونه وخت پکې بس دا اوبه خوټ کېدل ګراني او اوس پکې دونه وخت نشته ها ها. واو بېغمه شه بس صحیح ده ځه زه ستړی شوم زه به هغه کوپره لږه کټ کړم صحیح او ده دمه شو یو پیالې چیم تیاره کړه ها ها چیش نه که توره څه وختي داسې راغلې مو د چایو ستنه کې ګورې خورې ولې نه کومه خو ټینشنونه مې زیات شوي دي کله یو سره منډوم کله بل سره نو هغه چیرې نه بیخي راشي او ښکلې د پیو چې ها د پایو چې زه تیاروم دله وعلیکم السلام ریانه بخیر بچی بچې. راغلی سبق ته وی واه واه دې لا نه دی خبر دې خبر که که نه دا غریب خو سبق لتلی دی سره نه دی خبر کنه دا د توتی ګل بچي د سر خیرات دی کنه بچي هغه چې هغه اکسیډنټ کړو دا د هغې پر هغه کې مې پخ کړي دي بچي پاس دلته اور دی بس وځه خو وځه شابه توتی ګل بچي مې کټ کې پروت دی هغه له ورشه شابه ده دغلته پر هغې اور کېږده یا بچی ویم دا غوړي ډیر دي کنه نور راوړم نه دې ډېر دي ښځه صحیح ده دا اور ورته ښه غرغنډه دی ها بس دا صحیح دي دا غوړي حیدر خانه اشي راځي وار وتوړه بوا کور خپل دی او بده خبره چې د مېلمانو کني بیا به راغلی چای چې ګیله کوي اجازه بیا ګیله کوي چې اتر رامن دې ښه خبر دی او تاسو سره ښکار نه چته دی نبی سلام علیکم وعلیکم السلام دا ور سره ډبه وې راځي کنه څنګه ما بچي چاچی ته مېلمانه نه راغلی نه مېلمانه نه دي راغلي راځي دا خبره مکه شه راځي بچو راځي سلام علیکم استادی وعلیکم السلام بخیر السلام علیکم دیک مارو وعلیکم دیک مارو السلام ماخي خیر دی چاچی هم خیرات کړی او کنه بچي خیرات هم کړی دی دا هم ډېر زبردست کار کړی چې دا خیرات هم کړی او کنه بچي یا توتی ګل زوی راشه دی خو یا بچي ویم هغه توتی ګل زوی نه جوړه دی کنه او ویم دا به د کورونو کې وي شوی ها چاچی د موږ ژوند دیو کنه غمونه مکوا صحیح ده. دا ما شخه چې تر ګوره راواله او دا ګوره راکاته ها ها هلا یا توتی ګل بچي تر پاسه السلام عليكم روري بيدا ولي انا ما شاء الله روجي خو تیار دي ها بس تیار شو او مې ته ګوره دیګمار ماما وېدا ولي دا خر پلته والی خو موټر سایکل باندې راپروتي دا موږ تاسو نه دی راغلی یاره چې ودا والی خو ته پته لګي خو مړه روجي وړي دي نو خوا شو بس وځي نه نه ته معقول هلا ګوره ما راوړه ګوره راواله انا خیر اوس په ټولې ګوره ډکی کو یا بچي ویم دا غوره کې راول پلا سوچتو نو بیا به سوړې کنه لا تم دا اره ورغه او غوره دې راواغشتي اول په دوا کو نو دا خو چې ستاسو دوا نه کوي نو زه څه وکړم صحیح دوا استاد جی تاسو دې روکه دا دا ګوره مو شخه دا څنګه خبر وکړه او کنه اول په دوا کې کنه دوا پسته یا الله چې دا خیرات وي د سپه باره کې مکړی یا خدای پاک ته دا په خپل دربار کې قبول او منظور آمین. او نور ولا یا خدای پاک ته خیر ورکړي آمین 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 اوس غوره راواله بچي اوس راواله. قلار قلار ډکی کې او وې وی شوی دی گاون کې دنیا ځان پیونه سوځوي په قلار قلار ها بچي هغه ته وړه هغه کټ انت کټ ټول بیا به وړه پیوځي ریانه بچي غوره راواله ماشاء الله په دا پکې ټول یې راوړه مال راکا یو څه ټول راواله شابه هله توتی ګل زوی راشه زرو دا زر زر کټ لوړه دا والو دا والا یا توتی ګل زویا هم دغه غورونه یو غوره والے او د تر دا بچی دم راغلی دي دغه تورته کینه او خره شابه هلا وی غوره ته والی وی اوخره ما دا کار کو کنه چې هغه ځکه بکینو ها ریان دا یو راواله راځه
دیکھو راځي چې نور ګل یا غره بکارو کی مالا خو چې وږي کېږو نو نورې به ځان ته راچو کړل قضا صحیح ده ټول به یو ځای وشو نور د کوره نه راغلي نه تاسو مالا تپوس راغلي یې کنه دا راغلی نو ولې تاسو سره خو نه سیوان شته نه مال پیرنی راوړه ابا سبا ورځه سبا ورولځه نه نه روزي خوران داسې نه شي خوړې ولې سکه اته به نه خوري د ثواب کار دی راځي نه غره چاچی دی هغه غره ترورې بیا اول دا وایې کنه چې ته څنګه خوب شوی وي مالا بشل پیری مې تو بس ښه د خدای خاطر وک بس تی بس یار ما په لار باندې خراب کړ اته خبره کوله وې څوک چې بیمار کوټه ته پوت لاړ شي کنه سار نوال ته ما ها پوری فرشتي دا لپاره د مغفرت دواګانې غواړي او هغه ثواب مو خیر وګټو او ثواب تاسو ګټو خو زه بس دارو چې مفرزه جو مها خرو بسم الله سیوان بوله په سبارو بسم الله کلمه وای بس ښه بسم الله وعلى برکت الله کو ډېر خوږی شي راځي ګزاره کو یاره السلام علیکم عزتمندو مینوالو امید دی چې جوړ به خوشاله به او خدای پاک مونږ دغه شانتي خوشاله ساته مونږ ستاسو د پاره یو وړه غونتې ویډیو جوړ کړه ستاسو د خوشحالولو او ستاسو د خنداګانو د پاره چې هغې کې مونږ کړی د طوطي ګل له سر خیرات دی ځکه چې طوطي ګل سټیډنټ کړی او خدای پاک یې لاس پې د ماتېدو نه بچ کړل او خدای پاک یې سر ته خیر که دا د ستاسو د دعاګانو نتیجه ده نور به درته طوطي ګل په خپله ووایي الحمدلله عزتمندو ستاسو دعاګانې دي چې نن زه تاسو ته مخامخ ولاړ یم الله پاک لاک لاک شکر دی چې خپل لاس مې د ماتېدو نه بچ شوي دي او امید لرم چې ټول عمر به راته همدغه حساب دعاګانې کوې او که زمونږ په ویډیو کې داسې خبرې راغلي که هغې باندې ستاسو زړه ازار شوي نو بیا هم دنه معافي غواړم او زمونږ کوشش همدغه چې ستاسو په مخونو باندې خندا راولو ځکه چې نن سبا پریشانۍ د هر څوک خپوي نو دعاګانې کوې انشاءالله د ستاسو د خوشحالۍ کوشش پکو او بس چې ستاسو دعاګانې را سري نو بیبي که درته څه ووایي نو ما د خو نورې خبرې نه راځي زه به ورته څه ویم بچي خو زمونږ دا ویډیوګانې په دې وجه لیټ شوي وي چې زمونږ دا بچي نه جوړو او خلکو به وي چې ستاسو نوې ویډیو نه راځي نو انشاءالله اوس په نوې نوې ویډیوګانې جوړو ځکه چې ماشاءالله اوس طوطي ګل ورور ګزاره کړې ده او ستاسو دپاره به خوندورې مزاحیه او خشته خشته ویډیوګانې مخې له راوړو نورونو بیا هم درته وایم چې په خپلو دعاګانو کې میاد ساتئ چې په کم ځای کې مې چې په هر ملک کې الله پاک روغ جوړ خوشحاله ساته او چې د چا څه قسمه بیماری نو که زمونږ په دعا کېږي الله پاک دې په خپل فضل او کرم باندې هغوی جګ جوړ کړي صحت ته ولې الله ورکړي بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا بغیر وضو کے اللہ کا ذکر حرام ہے؟ کیا ہم بنا وضو کے تسبیح کو پکڑ سکتے ہیں؟ کیا چلتے پھرتے اور کاموں کے درمیان تسبیح اور اللہ کا ذکر کیا جا سکتا ہے؟ آئیے پہلے تو ہم اللہ کے ذکر اور تسبیح کے چند فضائل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مختلف صحیح احادیث سے جانتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ذکر کے معنی یاد کرنا، یاد رکھنا، چرچا کرنا، خیر خواہی اور عزت و شرف کے ہیں۔ قرآن کریم میں ذکر ان تمام معنوں میں آیا ہے کہ اللہ عز و جل کو یاد کرنا، اسے یاد رکھنا، اس کا چرچا کرنا، اس کا نام لینا ذکر اللہ کہلاتا ہے۔ ذکر اللہ کی 3 قسمیں ہیں۔ نمبر 1، ذکر لسانی کے بندہ زبان سے اللہ کریم کا ذکر کرے، اس میں تسبیح، تقدیس، ثنا، حمد، مدح، خطبہ، توبہ، استغفار، دعائیں وغیرہ داخل ہیں۔ نمبر 2، ذکر قلبی، ایسا ذکر کہ بندہ دل سے اللہ کا ذکر کرے، اس میں اللہ کی نعمتوں کو یاد کرنا، اس کی عظمتوں کی بڑائی، اس کے دلائل قدرت میں غور کرنا، علماء کرام اس کا استنباط مسائل میں غور و فکر کرنا بھی داخل ہیں۔ نمبر 3، ذکر بالجوارح، ایسا ذکر کہ بندہ مختلف اعضائے جسم سے اللہ کا ذکر کرے، جیسے حج کے لیے سفر کرنا، آنکھ کا خوف خدا میں رونا، کان کا رب تعالیٰ کا نام سننا۔ نماز تینوں قسم کے ذکر پر مشتمل ہے، جس میں تسبیح و تکبیر، ثناء و کرت و ذکر لسانی ہیں، اور خشوع و خضوع، اخلاص، ذکر قلبی، اور قیام و رکوع، سجود وغیرہ ذکر بالجوارح ہیں۔ اللہ کریم قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے،
اے ایمان والو اللہ کو بہت یاد کرو۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور نبی رحمت شفیع امت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی، اللہ کو کون سا عمل سب سے زیادہ محبوب ہے؟ ارشاد فرمایا، مرتے دم تک تمہاری زبان سے ذکر اللہ جاری رہے۔ اللہ کے ذکر میں دلوں کا اطمینان ہے۔ ذکر الہی منجیات یعنی نجات دلانے والے اعمال میں سے ہے۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ ہر وقت اپنی زبان کو اللہ کریم کے ذکر سے تر رکھے، ہر جائز کام کی ابتدا اللہ کے مبارک نام سے کرے، حرام و ناجائز کام سے پہلے بسم اللہ ہرگز نہ پڑھی جائے، حرام قطعی کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا تو کفر ہے، شراب پیتے وقت، زنا کرتے وقت یا جوا کھیلتے وقت بسم اللہ کہنا کفر ہے۔ یاد رکھیے، زبان سے ذکر اور درود باعث اجر و ثواب بھی ہے اور بعض صورتوں میں ممنوع بھی۔ مثلا مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ بہار شریعت جلد اول صفحہ نمبر 533 پر ہے، گاہک کو سودا دکھاتے وقت تاجر کا اس غرض سے درود شریف پڑھنا یا سبحان اللہ کہنا کہ اس چیز کی عمدگی خریدار پر ظاہر کرے، یہ بالکل ناجائز ہے۔ یوں ہی کسی بڑے کو دیکھ کر اس نیت سے درود شریف پڑھنا کہ لوگوں کو اس کے آنے کی خبر ہو جائے تاکہ اس کی تعظیم کو اٹھیں اور جگہ چھوڑ دیں، یہ بھی ناجائز ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو انسان گناہ کرتا رہتا ہے تو اس کے دل کو زنگ لگ جاتا ہے، اسی طرح جو انسان اللہ کا ذکر اور استغفار پڑھتا رہتا ہے تو اس کو دل نرم ہو جاتا ہے اور وہ نور سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہر شے کو خوبصورت بنانے کے لیے کوئی نہ کوئی شے چاہیے ہوتی ہے، اسی طرح دل کو چمکانے کے لیے اللہ کا ذکر کرنا سب سے بہتر ہے۔ علامہ ابن قیم کا فرمان ہے کہ ایک دفعہ شیخ مجھ سے فرمانے لگے، قیدی وہ نہیں ہوتا جس کو قید خانے میں ڈال دیا جائے، بلکہ قیدی تو وہ ہے جو اللہ کے ذکر کو چھوڑ کر برے کاموں میں لگ جائے۔ قیدی وہ نہیں جس کو قید کیا جائے، بلکہ قیدی وہ ہے جو اپنی خواہشات کے مطابق زندگی بسر کرنا شروع کر دے۔ ایک دفعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر مکہ مکرمہ کے ایک پہاڑ سے ہوا۔ رسول اللہ نے فرمایا، مغردون آگے نکل گئے۔ رسول اکرم سے صحابہ نے دریافت کیا، اے اللہ کے نبی، مغردون کون لوگ ہیں؟ رسول کریم نے فرمایا، اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے مرد و عورت لوگوں کو مغردون کہا جاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو جس قوم کے لوگ جس جگہ پر بیٹھ کر اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں تو اللہ کے حکم سے فرشتے اس ذکر کرنے والے کے ارد گرد جمع ہو جاتے ہیں۔ ان ذکر کرنے والوں پر اللہ کی رحمتیں اور برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اللہ کریم ایسے لوگوں کا ذکر اپنی محفل میں کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ذکر الہی کرنے والے کی مثال زندہ انسان کی ہے اور ذکر الہی نہ کرنے والے کی مثال مردہ انسان جیسی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث قدسی بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ کریم کا فرمان ہے، جو میرا بندہ مجھے جس طرح یاد کرتا ہے میں اسی طرح اس کے پاس ہوتا ہوں، اگر مجھے کوئی دل میں یاد کرتا ہے تو میں اس کے دل میں ہوتا ہوں، اگر کوئی مجھے بندہ مجلس میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اس کا ذکر اپنی مجلس میں کرتا ہوں، میرا بندہ جس لحاظ سے میرے پاس آتا ہے میں اس سے دگنا اس کی طرف جاتا ہوں، اگر میرا بندہ میری طرف چل کر آئے تو میں بھاگ کر اس کے پاس جاتا ہوں۔ ترمذی شریف میں رسول اکرم کا ارشاد پاک ہے، اگر تمہارا گزر جنت کے باغوں سے ہو تو وہاں سے کچھ کھایا کرو۔ صحابہ نے عرض کی، اے اللہ کے نبی، جنت کے کون سے باغات ہیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا ذکر کرنے والی مجلسیں جہاں اللہ کا کثرت سے ذکر کیا جاتا ہو۔ جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ پاک اپنے اس بندے کے لیے جنت میں درخت لگا دیتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث نبوی اس طرح بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم نے فرمایا، معراج کے موقع پر میری ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا، اے محمد، میری طرف سے اپنی امت کو سلام پیش کرنا اور کہنا کہ جنت کی سرزمین بہت ہی عمدہ ہے، اس کا پانی مزے کا ہے اور بہت اچھا اور میٹھا ہے، مگر وہ صاف چٹیل اور اس کے پودے ہیں۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ ناظرین گرامی، انسان کو جو برکتیں اور رحمتیں اللہ کا ذکر کرنے سے حاصل ہوتی ہیں کسی اور ذکر سے حاصل نہیں ہوتی۔ حضرت ابو ہریرہ حدیث نبوی بیان کرتے ہیں کہ جو بندہ ان الفاظ کو 100 مرتبہ پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر،
उस बंदे के नामा अमाल में 10 गुलामों को आजाद करने का सवाब लिख दिया जाता है। 100 नेकियां उसके नामा अमाल में जमा की जाती हैं। अल्लाह पाक सारा दिन ऐसे बंदे को शैतान के शर से दूर रखता है। इस बंदे का ये अमल सबसे बढ़कर होता है जब तक वो इससे भी बड़ी नेकी नहीं कर लेता। और जो इंसान 10 दिन में ये अल्फाज सुभान अल्लाह व बिहम्दिही 100 बार पढ़े, उसके सब गुनाहों को माफ कर दिया जाता है, चाहे वो समुंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। अब्दुल्ला बिन बसर रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि एक बंदा नबी करीम की बारगाह में पेश होकर कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, इस्लाम के अहकामात मुझ पर बहुत ज्यादा हो चुके। ऐ अल्लाह के नबी, मुझे कोई ऐसा बेहतर अमल बता दीजिए जिस पर मैं अमल करता रहूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अल्लाह के नेक बंदे, तुमको चाहिए कि हर वक्त अल्लाह का जिक्र करता रहे। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि मैंने नबी करीम से सुना, सबसे बेहतर जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और सबसे बेहतर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। रसूल करीम का फरमान है कि जो कौम जिक्र इलाही में मशगूल रहती है, फरिश्ते उस कौम को घेर कर अल्लाह की रहमतों से ढांप देते हैं। उस कौम पर बेशुमार बरकतें और रहमतें नाजिल होती हैं। अल्लाह पाक उस कौम का जिक्र अपने फरिश्तों से करता रहता है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग अपनी मजलिस में अल्लाह पाक और उसके रसूल के जिक्र को शामिल नहीं करते, तो ऐसी मजलिस बाइस नफरत और नुकसानदेह साबित हो सकती है। ये तो अल्लाह की मर्जी है कि अल्लाह पाक ऐसी मजलिस को माफ कर दे या अजाब में मुब्तला करे। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों का ये सवाल होता है कि हम वजू किए बगैर तस्बीह को हाथ लगा सकते हैं, तस्बीह को पढ़ सकते हैं? जी हाँ, हम वजू किए बगैर अल्लाह पाक और नबी करीम का जिक्र बगैर वजू और तस्बीह से पढ़ सकते हैं। और अगर वजू किया जाए ये तो बहुत ही बेहतर है। अगर ना भी वजू किया जाए तो हम तस्बीह को बगैर वजू पढ़ सकते हैं। ये अल्लाह का हम पर खास करम है कि हम बगैर वजू भी अल्लाह पाक और उसके नबी का जिक्र कर सकते हैं। अल्लाह करीम ने बगैर वजू तस्बीह को हाथ में पकड़कर अपना जिक्र और अपने महबूब का जिक्र करने को जायज करार दिया है। बगैर वजू का तस्बीह पढ़ना, जिक्र व अज़कार करना, नबी करीम पर दुरूद पाक पढ़ना जायज है। और अगर बावजू होकर पढ़ा जाए तो इसका सवाब बहुत ज्यादा मिलता है। बावजू होकर तस्बीह पढ़ना बेहतर है, मगर ये शर्त नहीं कि हम वजू के बगैर तस्बीह नहीं पढ़ सकते। अगर किसी शख्स पर गुस्ल वाजिब हो चुका या बेवजू हो तो ऐसी हालत में भी वो जिक्र कर सकता है, इसमें शरन तो कोई हर्ज नहीं। अलबत्ता जनाबत की हालत में कुरान करीम की तिलावत नहीं की जा सकती, ख्वाह वो जुबानी ही क्यों ना हो। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह पाक हमको बाजमात नमाजें पढ़ने, ज्यादा से ज्यादा जिक्र व अज़कार करने की तौफीक दे। हमें नबी करीम हजरत मोहम्मद और उनकी पाक आल से बेपनाह मोहब्बत अता फरमाए।